د افغانستان روغتیا وزارت په تیر سلیل شتاتونو کې په هیواد کې د کورونا ویروس یو زور یو سلو دویش مزبده پیخو د سبتیدو خبر ورکړی دی. روغتیا وزارت ویلی په تیر شپه ورځ کې د کورونا ویروس د 3206 سیمپرونو معاینات ترسره شوي چې یو زور یو سلو دویشتې مثبت ختلی دی. د افغانستان روغتیا وزارت تر څنګ په تیرو سلیل شتاتونو کې په یو شمېر ولایتونو کې د کورونا ویروس له امله د 940 ناروغانو د مړینې خبر هم ورکړی دی. د رسمي شمیرو پر اساس په دې سره په افغانستان کې د کورونا ویروس ټولو مثبتو پیښو شمیر 14,206 او له کورونا ویروس څخه د ټولو مړه شوو کسانو شمیر 6,090 تنو ته ورسېد. کورونا ویروس د لومړي ځل لپاره 2019 کال په دسمبر میاشت کې د چین د هوبې ایالت ووهان ښار کې پیدا شو. د امریکا د جهاز کس پانتون د رسمي شمیرو پر اساس تر دا مهاله په نړۍ کې څه باندې 1,980,000 کسان کورونا نیولي او څه باندې 4,000,000 کسان هم له دغه ویروس څخه مړه شوي دي. د افغانستان سویل د قندهار ولایت په سپین برده کې د ریوټس خبري اژانس حکاس خبریال دانش صدیقي د جمعې په ورځ وژل شو. د هند وګړه دانش صدیقي د ریوټس ځا خبریالانو له ډلې وو چې نړۍ کې د خبریالۍ یو غوره جایزه هم ګټلې وه. د قندهار د والی وین بهیر احمد احمدی ویل چې یاد خبریال د سپین برده ولسوالۍ مرکز کې د طالبانو د برید له امله وژل شو. ریوټرز خبریا جاسم د افغان قومندان لخلی و افغان ځانګړي ځواکونه د سپین بولدک بازار د نیولو په حال کې و چې دانش او یو بل افسر د طالبانو په ډزو کې وژل شول. طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. ریوټرز ځان زیاتوي د روانې اونۍ لومړیو کې دانش افغان ځانګړو ځواکونو سره سپین بولدک ته لاړ چې د کمانډو ځواکونو او طالبانو جګړه رپورټ کړي. د افغانستان د مرکزی ولایت بامیان چارواکي ویل طالبانو سغیان او کوهمر د ولسوالۍ ونیولې. د بامیان والی طاهر ظاهر وی افغان ځواکونه او حکومت پلاو وسلوالو لسولور د دې ولسوالۍ د نیولو لپاره عملیات پیل کړیو او لن وخت کې تر خپل ورکی لاندې راوسته. طالبانو سره ورځې مخکې د ولسوالۍ نیولې وي. د افغانستان سویل ته نیمروز کې هم حکومتي ځواکونه ویل طالبانو پرون چاهنسور ولسوالۍ بیرته نیولې ده. د میوان قروردو قومندان سمی سادات وی د چانسور جګړه کې طالبانو ته درنه مرجوب لا وختي خو کرشمیره و نه خوده. سادات وی تر دې ورسره به د نیمروز نور سیمه حمله طالبانو بیرته ونیسي. طالبانو د حکومتي چارواکي دا پاړه تر اوسه سن دی ویلي خو د افغانستان شمال کې جوزجان ولایت مرکز شبرغان خارته د رسیدوي دا کوي.